خپل وطن جوړو لنډي سره سیال خپل وطن جوړو لنډي سره سیال نور د کابل ښاروالۍ د کلتوري چارو ریاست له لورې د ملت سټیل اوسپنې ویلې کولو فابریکې په مرسته سرای شمالي چوک ته د غځېدلو ګلدانونو د ښکلا چارې د کابل ښاروالۍ د کلتوري او ټولنیزو چارو د مرستیال مولوي حبیب رحمان منصور له لورې د پټۍ په پرې کولو سره پیل شوې. د ټولنیزو او کلتوري چارو مرستیال په خپلو خبرو کې د ښار په نورو برخو کې هم د ښاري ښکلا پروګرامونو پلي کولو خبر ورکړ او ویې ویل چې په ښاري سیمو کې د ښاري ښکلا پروګرامونو ته پراختیا ورکول کېږي. نوموړي له هغه ملي سوداګرو چې تر دې مهاله د ښاري ښکلا په پروګرامونو کې برخه اخیستې ده مننه وکړه او هیله وښوده چې ملي سوداګر به تر دې ډېر د ښار په آبادۍ او رغونه کې برخه واخلي. په ټولو هیوادوالو په ټولو تجارانو سرمایهدار باندې غږ کوم چې د خپلو هیوادوالو سره علل خصوص د کابل د ښاروالۍ سره د پارکونو چوکونو څلورلارو په رغولو کې د وطن په آبادولو کې همکاري وکوي. د مو خپل هیواد د خپل وطن مو دی هواد به جوړو. د کابل ښاروالۍ د کلتوري چارو رئیس قاري ولی ګل جواد وویل چې سرای شمالي چوک ته د غځېدلو ګلدانونو د ښکلا په چارو کې په بنسټیزه توګه د 500 متر مربع پراخوالي د ښکلا یو سمبول جوړول هم شامل دي. د دې سربیره د ګلدانونو بیا رغونه، چمن کرل، د اوږدو څوکیو نصبول، د اوبو د فوارو جوړول، د جدولونو نصب او د پلو لارو په تیږو فرش هم د یادې سیمې د ښکلا په چارو کې شامل دي چې تر راتلونکو دوه میاشتو پورې به یې چارې د شاوخوا 15 میلیونه افغانیو په ارزښت بشپړې شي. ریاست امور کلتوری ښاروالۍ کابل آهسته آهسته به اطراف شهر کابل در حرکت است و امروز الحمدلله که ما توانستیم یک پروژه بزرگ زیبایی را در مربوطات ناحیه چهارم در سرای شمالی افتتاح بکنیم که مصارف ازی از طرف ملت ستیل که یکی از فابریکه های بزرگ کشور ماست، افتخار کشور ماست که ما قلبا از اینا سپاسگزاری و تشکر میکنیم.